بني روسيا نظامو اغوی ټول دین ختم کړي روسانه یوازې غوړ اسلام نو ختم کړي دا خبره یاد سات د روس خپل مذهب د انقلابی روس ته مخکې زاري روس په وته د عیسیان راغلي د دوی یو خار دی سینټ پیټربرګ وته نوم دا سر یاد سات ماسکو وته وي دا د دوی د لوی لوی عالمانو په نومونو باندې آباد راغلي سینټ دوی لوی ولي ولاته وي سینټ ماریا سینټ پیټربرګ سینټ پلا سینټ پلا دا لوی ولي ولاته دوی سینټ وي نو د دوی یو خار دی سینټ پیټربرګ وته ویل کی دا عیسیانو خو چې کله ته د کمیونست راغلي عیسیان هم ختم مسلمانان هم ختم د مسلمانانو د علم مرکز هم ختم کړي او د عیسایانو د علم مرکز هم ختم کړي دین یې هلته ختم کړ تر دې حده پورې چې ماشومان به بیا په کیمپونو کې حاجي صاحب ولوېدل بچي به یې د خلکو نه واغستل او په کیمپونو کې به ولوېدل او ما سره یو واقعه په خپله باندې شوې زمو په علاقو کې خلک درسته لاړل که تاسو پوهېږئ دا خلک به ویل کوم ماسکو ته ځم یوکراین ته ځم وروسته خلک لاړل او هلته ډاکتران شو زمونږ علاقه ورته ویل کېږي شکور ورته وي شکور لوی علاقه ده هغې کې را کمیونست پیدا شو دا بوډاګان سم راغلي خو دا لکان هلکان دا ینګ هلکان چې دا کمیونستان شو د روس ته چې کله راغلل ډاکترانو کمیونستان شو غټ غټ اهدو باندې کمیونستان شو نو یو سړی راغی ماله دا تقریبا دا اټانوې خبره راغلې ما ته راغی کېناس جړلي ما یې ولې وې زوی مې تلي وروسته ډاکتر دی راغلی دی نو ما یې ښه ده چې راغلی دی که نه وي نه که نه روس ته تللی ما ورته وی چې واده در کوم بچیا نو ما ته وی چې بابا ښه ده واده را لوکه که نه وی ما ته وی چې یاره بابا یو تپوس ته نه کوم میشه وی ما ته وی که چېرته غوا دې په کور کې وي او د ګاونډیم غوا ده او ستا هم غوا ده او ستا غوا هم پیکی او د ګاونډیم غوا پیکی او ته د خپله غوا نه لې او د ګاونډي نه په بیه باندې غوا الې نو تو خیال یې که قمخ الې وی ما ته وی چې بچیا قمخ الې خپله غوا را کړه ده نو د ګاونډي غوا ولې الما وی بابا خپل خور میشتا خپل خور خورزه میشتا د نور سره ضرورت راغلی د دې نور سره چې دا واده کوم د دې خور سره می واده کوم نکاح می کا دا اسې په زول کې سره راغلی دي خو هغه سم پختون راغلی یو خو مامه ته لږ لږ چکر جوړ کو او یو سم پختون اپتا چې تیرې د ناغز وی وی میشتا سمبالې کا ځکه د الله او د رسول صلی الله علیه وسلم د قوانینو خلاف